فضائل القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. باب كيف نزل الوحي. خبرنا بين شرط خرصول سنگري خرصول أنا بخرصه. انګريزانو لباس دي نو خرص انګريزان به وایي. دا سره كتاب أبواب فضائل القرآن. حدیث سے دعا کے ذکر والا دی بیمار ہے انہیں دعا تو کہ اللہ و شفاء اللهم اشفها شفاء عاجلا لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما فانت ارحم الراحمين لا تزال ذكر الشفاء لو صحت الى كل بیماران شفاء کیا تم سے تکلیفات کی بیماریں یا نور قومون اللہ دی ولا خیر کو انشاءاللہ ولا انت من لا توقف بات الله ان شاء الله دوسر بتيشا فضائل جبد فضيلة الله بإسرائيل ورياضة بعض الحضرات فضائل ده فضيلة جمالا بعض حضرات ده قرآن ده فضائل ده سورة ده تبادل منكر وإذا ده كل كلام الله ده خدای کلام سین په یو بل افضل شو او فضیلت او تقاضا نقصان غیر کوي یو افضل شو دا مستلزم د نقصان د بل لرا کلام الله کې څه نقصان لري موږ جواب دا کو چې دا فضیلت دا هغه فضیلت نه یو افضل دی او بل ناقص دی دا فضیلت اعتبار د ثواب سره یو کې ثواب دی فضیلت په ذاتی تفاضل یو کې د الله تعالی د وحدانیت د وجود دلایل دی بلکې نشته یو کې د الله صفات دی په بل کې نشته یو کې احکامات دی بل کې نشته دا په دې نسبت چا وته اجمالی تصدیق کوي او دا د اصلي مضامینو تصدیق کوي اوس مولانا صاحب ما د تمخ ویلو کو تاسو یې دي مې نزول درې معنویات دي ما یو دا چې د بار نه یو شی لاندې راتل نزل المقام دیم دا چې یو ځای کې قیام کول نزیل ملمته وایي ځکه یو ځای کې قیام او درې مې سبلم ویلې وه ما وی چې یو شی خو د لاندې نه راوچت شي او سبب یې د باره دی انزلنا الحديد فيه بأس شديد ځمکه خو اوس پر خو د ځمکې نه راوځي او سبب یې سماوي دی امر سماوي نو د باره نه لاندې راتلل نزل المطور بل یو ځای کې قیام کول نزیل ملمته وایي انزلنا الحديد فيه بأس شديد امر د باره نه دی نزول ورته وایي دا یوه شوه اوس قرآن حکیم د بار نه راغلی بس به ورته نزول وایي دویمه خبره څه ده ما درې تنزلات د قرآن درته ویلي یو نزول د الله د ذات نه لوح محفوظ ته دې آیت کې اشاره ده چې بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ دې نزول د لوح محفوظ نه یوبي اسمان کې یو کې کوټه د بیت العزت ورته وایي لکه قرآن حکیم کې الله وایي شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن یا وشوا یا انا انزلناه فی ليلة مبارکة یا انا انزلناه فی ليلة القدر دا ګورې دغه نزول مراد دی او درې د الله د ذات نه په واسطه د جبرئیل رسول الله مبارک ته قرآن نازل دی هغه کې قرآن حکیم ته اشاره ده نزل به الروح الامین نزل به الروح الامین على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين دا هغه نزول درې دی دغه ګورې او بل نقطې ته اشاره ده نزل به الروح الامین چې جبرئیل على قلبك بلسان دې قلب سره د معنا تعلق دی لته چې کوم شی راځي نو لفظ نه راځي څه راځي او لسان عربي وتروي هغه کې نظم ته اشاره ده دنه معلومه شو چې القرآن اسم للنظم والمعنى يعني بلسان عربي لغه عربي لسان عربي لفظ ته اشاره شو او على قلبك هغه کې معنا ته اشاره دا درې تنزلات د قرآن حکیم بس خارجي په جره خبره ثاني نبی علیہ السلام مبارک چې بکله قرآن حکیم نازل ده نو کاتبان د وحی به راوړي د لیکي او صحابه به یادو نو د پیغمبر علیہ السلام په زمانه کې فصلی کړي شی او سرمنو باندې په دغورو ټیکټیکو باندې پاډو کو باندې پرې لیکل شي په کاغذ نو لیکل شي جسپاس لیکل دي ښا په احکام القرآن
اتقان کشتا بیا او خلق چا سره یو صورت چا سره دو چا سره بیا دا دا چې کله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زمانہ ختم شو حدیث ته مخکې خبر خلاصه کړم چې رسول خبر خلاصه شي زمانہ تیر چې د ابوبکر زمانہ شو هغه وګت حدیث ته عمر پکې تیر شوی نبی علی وی چې بلا خوراله په دې شیدا چې دا قرآن جمع کول غواړي نبی را جمع دغه ته جمع صدیقی وایي یا د حضرت عثمان سے په زمانہ کې یو لغت قرآن پرې خو هغه ته کومه جمع ویل کېږي جمع عثماني ولا وایي دوسر پسې شاه ومن قال عبد الله بن عمر حيوان عليه الصلاه والسلام قال وقال رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم سؤال کوي چې تاسو بیا تاسو نقول الذي ينزلون ما دون جلس قال نزولها هذا درې کال کې نزول نو شوی کنه هذا فترة دعاء شابتي ومن قال عبد الله بن عمر قال وقال رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم هذه الكلبي لما قام ولا امام باب الجمان كما قال هذه الكلبي حتى سمعت موعظه خطبه النبي ما تغب لك فخبر جبريل او فتاوله کې دا جبريل او كما قال لا كم ذکر چې الفاظو کې شک نو معتمد په الفاظو کې شک نو ګورې دې تر ما تقدیر کې خو دې بار وي چې هاذا كما هاذا ما قال او هذا كما قال شابه ها قال ابن عمر رضي الله عنه قال يوم الذي روي عنه عبد الله بن يوسف عن النبي صلى الله عليه وسلم ويا فيها رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم يا نبي الله نشتري د پیغمبرانو یو پیغمبر هم الا اعطي مگر دل ورته شوی دی ما داسې معجزه چې مثل د دې معجزې ایمان اوري په بشر څه مطلب که معجزې ډېرې دي نو بشر مؤمنین دي امتیان که معجزه لږې دي نو مؤمنین کم که معجزه ډېره غټه ده نو امت غټ شو ډېر شو معجزه وړه ده امت لږ شو او معجزه دایمي ده امت دایمي شو معجزه دایمي نه ده امت دایمي نه ده تاسو پوهیږئ مثل د اعطي ما ورکړی شوي دي هغه معجزات مثلو کې د میر د ما ته راځي د لفظ کې مفرد د مراد نه معجزات دي که د میر د مفرد راځي شو چې مثل د معجزات ایمان وروړي په د بشر اوس مولانا ته وی د یو پیغمبر معجزه څه کول شي ماته وای د موسی علیه السلام معجزه هغه سره لاړه د عیسی علیه السلام معجزه هغه په وخت کې وخته د ابراهیم علیه السلام هغه په وخت کې وخته او د نبی علیه السلام معجزه چې قرآن شریف دی هغه دایمي ده تر قیامت پورې هغه سره لاړه بعضې هغه سره لاړه لکه ګوتو نه وبېدل لیکن دا یو معجزه دایمي ده دې وجې نه د هغې امت دایمي نه و زموږ د پیغمبر امت دایمي دی دا غټه معجزه ده دایمي معجزه ده امید لرم چې د به اکثر د دې نور para nambah nuzul gitu. Yau anzala di yau unzila di. Yau nazala di. Tasbih di. Ki anzala daf'atan wahidatan nuzul sawai. Atau nazala lagi. Lekin dia berkemana mustahil. Kata di Quran Hakim ki nazzalnahu tanzila merata. Atau anzala al-Furqan merata. Baca ulama beda mana fikir dari anzalana murad agha nuzul di kira yakdam gun shawere. لوح محفوظ ته یا بیت العزت ته او د نزلنا هغه مراد دي چې رسول الله مبارک شوی دی الله ویګه لیکن بعض علماء وایي چې نه خیر دی دا یو بل معنا مستعمل دي مولانا قاسم نانوتوی رحمت الله علیه باندې یو يهودي اعتراض وکړ په دې آیت باندې تاسو وایي ان نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون ذکر دی ذکر خو نصیحت ته وایي دین تاسو د قران حفاظت معلومه وي په دې نه خو د تورات او د انجیل او د زبور حفاظت نه معلوم دي ولې کله خو د ذکر راغی او ذکر خو د څلور کتابو څلور ورته کوي چې کداوی چې ان نحن نزلنا القرآن بیا بس تاسو دلیل دې ذکر وایي نو چې تر دې حفاظت د قرآن معلومه مونږ ته حفاظت ستاره دی آیاتنا د تورات او د يهود د انجیل معلومه
معنا خاطب سے بخیار هغه وی دا جواب درکوم چې په خپل نه درکوم یو ماشوم بچی طالب یې راوغوښتو سټیج ته ماشوم نه تاسو ته بچی د نزلنا او انزلنا په منځ کې څه فرق دی هغه ماشوم سر بهایي والا هغه وی بابا جی انزلنا دې ته یو ځل نازل شوی او نزلنا ته ته ویل کېږي د لګ ګور ماشوم در جواب درکړه ان انزلنا الذکر نه دی نحن انزلنا الذکر دلته نه دی راغلی څه چې راغلی دی نزلنا دینه قرآن معلوم دی ذکر نه قرآن دی ځکه لږ لږ د موقع په مناسبت دا نازل شوی دی او د تورات او زبور انجیل خو هغه یکدم نازل شوی دی غونډه دا ذکر نه قرآن مراد دی قرینه ته څه دی نزلنا ورپسې شه مبین کې باب افعال په معنا د بیان سره دی ها وضاحت کول کې نه واضحه ها او دا هغه وخت چې کوم د عثمان زمانه کې ها Kita dipuli ke pada sana Quraisy banyak Quran pun tidak lisan yang berfaham. Siapa sih? لكن يرى رسول الله صلى الله عليه وسلم ينزل عليه الوحي فلما كان النبي صلى الله عليه وسلم يراد وعندهم منزل عليه وهم من اصحابه جاءه رجل يزمن بشيء فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف كان برجل اعلم بالجبل قال ان الله بشيء فقال النبي صلى الله عليه وسلم فجاء الله وشاره الى الله تعالى وجاء حيانا وقال ورسل بيته محمد ويعيد وقال رساله من الدنيا عنه وقال ان الذي يسمع يوم على باب من او كتبه مناسبات بالنسبه من بكتبات کې مناسبات نظرن قرآن بلسان قریشي د پیغمبر په جبه د نازل کړه ټیک ده چې هغه الفاظ د قرآن یعنی دی باندې قیاس کوي رسول الله مبارک قریشي دی داغه د پوی د پاره چې کوم لغت راځي هغه قریشي به کنه ها دا د ما ویل دی او بیا راځي ها زمانه د قتل مصدر زمان دی زمانه د قتل داخلي امامو کې دا د مسلمه القذاب سره جنگ شوی او سو قرآن د قرآن شریف پکې شي دا شي صاحب او شابه دې پیغمبر مخاطب عنده مبارک انه هو ادم وكان قد الصحابه يوم ويخشى ان يتهرب بالقران المواد ويرى الذين القران وان اراد رجلا القران كل يوم اخر شيء لا يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم انا عمرنا والله كان من يذكر الولاد يوم ان شاء الله في الجبال وغير الجبال الذين امروا انا زي ما قالوا ان قال ان شاء الله عز وجل وانا من ذكر يا رب ذکر خمقل کړی دا کار نشي کولی او زمونږ باندې تهمت هم نشته زمونږ باندې اعتماد هم دی ولې لکه ځکه اعتماد کو قد كنت تكتب الوحي پیغمبر در باندې اعتماد او غلبه وحي کړه عليه السلام شابه او ځکه هغه کې کړه غلطي شي ونه ثوابال بنو دي چې کله غلطي شي برباد بشه ما رسوب عصیب جمع ده د کجورو تختو ته وایي لخاف سپینو کانو ته وایي او صف د کجورو د تختو نه لخاف د سپینو کانو نه او د صدورو د رجالو نه وګوره اکتفا به په صدورو نه کوله په صدورو خو کوله خو عمر په خپل حافظ دی ابو بکر په خپل حافظ دی په خپل حافظ هغه یې صرف توثیق غوښته شابه دې حتی د نظر کې تاسو باندې د بدن انصاري واجب نه احد لري چې موږ په دې نه تاسو نه وته وی چې دوه کسو سره د آیات کوم ته قبل دوه کسو سره نو دا یومي دا لقد جاءكم دا مصر د ابو خزیمه سره ومنته یو دا دی یو دا بل دی د ابو خزیمه سره دی هغه د سورته احزاب والا دی دا سورته توبه دی یاد نه کنه چې دی جی جابه دې پته چې کله دوه کسونه نقل کیدا او خبر واحد کو او قران کو متواتر دی نو ما ویلو چې موږ ته کم نقل را رسیدلی خو په تواتر دی او دا کتابت خو یقینا په خبر واحد مکتوب فی المصاحف دا کتابت ثابت 50 سره دی خبر واحد بسم الله بداسه لیک ابراهیم بداسه لیک فلان کې بداسه لیک دا او باقی موږ ته چې قران رسیدلی دی هغه 50 سره
طبقې د طبقې نه اخیستې دي. شبه جهادي کو اهل الشام سره په فتح د ارمینی او د آذربایجان کې مع اهل العراق دا جنگ د عراقیانو سره او د اهل الشام سره مرګرتیا وها قرات اختلاف ځکه انزل القرآن على 7 احرف والتفسير ما بين الشبه استاسو د زید بن ثابت مدني دی رته اختلاف راشي مكتوبه بلسان قريش فإن نظر بلسان قالوا حتى إذا نسخوا كتب يولك المصاحف وكي رتقوا الصحف حبسيتا او هر حقوق ته یو مصحف ولګ مما نسخو وي شي په چې د اولېګل هغه چاته ولګ یو کوفه ته بصره ته شام ته یاد دي مکه یمن مدینه هغه ته ولګل محشدین لیکلي دي دا او ما وی چې تحریق ولا غوارات الله یا وجياد دري في سوره الشبه قال ان شاء الله بيان كل ذي مثال من هذه الأمور فقال أولا من هذا من الناس والشبه فكل رسول الله صلى الله عليه وسلم بها فقطنا وجدنا خذوا المثال ولا أبو خزيمة سره وهذا أحزاب خزيمة سره دي شبه لأنه رجال الله عبد الله عليه فأخذنا بدور في ذلك الوحدي فقال النبي صلى الله عليه وسلم أبيه أحد من يهد بجاه فلم أبيت عن الشهادة عن عبد الله قال نزل كذلك رضي الله عنه قال حتى إليه وأن قال نقول لكم الوحي رسول الله صلى الله عليه وسلم وكتب القرآن فتتبعت أن أوجد رسول الله عليه عن يسوع من طريق ومنه عن غيره لقد جاءت رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى آخره وبه قال حدثنا عبد الله بن موسى عن سليمان بن هشام عن عبد الله رضي الله عنه قال ما نزل أجر معلومة المؤمنين والمجاهدين في سبيل الله قال النبي صلى الله عليه وسلم هو إلى زيد أو يوم يجيء بالله والزواج والكلب على الكلب والزواج ثم قال عقب من أجر معلومة لكن قال النبي صلى الله عليه وسلم وكل أعمال قال يا رسول الله ما تقول فإني كاتب دي وسلغته فنزل من كان يجر معلومة الموت وخير الوضوء ومجاهدة في سبيل الله قال ينزل الله عنه من تفسير بيدي تقوى تشابه وفيه قال حدثنا سعيد بن وكان قال بيت قال وكان على الشام قال رجل الله عبد الله بن عباس رضي الله عنه وعن حدثه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أخبرني به قال عنه وعليه وسلم التفسير حرفي أو لغات هو لغات مرادها هغه زمانه کې کما ویلو چې څوک ته کنټرول وي څوک ته جواب دا فتمام الإسرائيل من أمر قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وربي ولدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال بالسلام قريب الجنب والتوب كله ها رسول الله يقول أنا هذه قال هذا وتواجه أنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أقول بالسلام وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال على الجنة قال وقال به يقول يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أقول إن هذا يشتري السماء أعوذ بأن تؤمن فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن إليك يا إنسان فقال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إسرائيل عمر فقالت الصلاة الذي أمر فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من هذا القرآن ومن هذا الصوت عمر فقال ما ليس منه بعد ذلك القرآن وفيه هذه القرآن سمعنا يعني کوشش کوي چې قرآن یو بل سره مربوط وای ځکه امام بخاری دا غرض ها خبر او یې تاسو تمویل په دې بیا معاد ما ویلو د متقدمین ربط په اعتبار نه یاد متأخرین لازم ګڼي شاور الله څخه تعالی کړی چې دا څنګه را چې ګنې قرآن فهم موقوف دی په توقف د لولا ولم تنع برابر او دا ان وجد د وجد فقه خاص شی دی او بیا مې ویلو درته چې قرآن ربط رسول الله مبارک اشاره کړی دا یې بنادي په د پلان کې صورت دی پلان کو یا څنګه مخ کې پلان کو نه رسټو دا صورت د پلان کې نه مخ کې پلان کې نه رسټو کېره دا تعلیم او جواب او یې دا ان شاء الله فقها چې وایي وروستنی صورت مخکې مخکنی رسټو مو آیا او زموږ فقها چې وایي چې میاس کې یو صورت مپرېدا او دا دې نماز رسول الله مبارک رحمت اشاره کړی نو زیات تر مکروه او تنزیهی ګرځي تحریمي نه ګرځي دا غي خلاف ولې دی وکړه بهتر سپین دی مخکې تیر شو یا معلومین اړینې مصحف کې
مات مصحف وخايا قال السماء قال هل يؤلف القرآن عليه اللاغي مطابق عليه على مثله أغد نسخ القرآن ذكر فإنه يقرأ غير مؤلف سوكي يوشان يسوك بشان أصل كده رسول الله وبارك زمانك خدا قدنون عدل كان فاغ زمان بقياس نكو لكن وبخلق مخي رسول ذكر بيتن سورة بقرة رسول نازل قال فما يدرك أي قرأ تقرأ في كم مخي إنما نزل أول ما نزل منه سورة المفصل لكن ذكر ذكرنا ولنا المفصلات مخي نازل ذكر كده التوحيد ووجود تبارك تعالى دلائل داخل مكة وفارق مخي أحكامات ولا رسل حتى إذا صاب الناس في الإسلام دخل الإسلام توافق يجوز نازل حلال وحرام أحكام ولا رسل ولو نزل أول شيء لا تشرب الخمر الكل خمر نفرد ولو نزل لا تزن بمخزنا نفرد لقد نزل بمكة على محمد صلى الله عليه وسلم جارية ألعب قلوب من قوله فالساعة موعد والساعة أدهى وأمر ذكر زيارة تقيامات وداد مكيدة من الشيطان فحق نازل لي وما نزل سورة البقرة والنساء إلا وأنا عند بها وعد الشيخ عليه السلام صلى فأخرج بها ولا مصحف روي فعمل عليه آية الصور لداخل الدفاع نثبت عائشة مقصد دو بخير بترتيب أملو للولا فروانيستا أصل كي عائشة ده كوي كده رسول الله وبارك زمانه کی وجہ سے کېدل او ده رسول الله وبارك زمانه کی وجہ سے ولې کېدل سبا هغه کی پورا قرآن لا نازل نو دو پر پسې شاه او دې سره حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دا قرآن میں یزید بن ابي طالب نے رسول الله صلی الله علیه وسلم شان د سورۃ بنی اسرائیل كما مريم توها بیا کې إنمن من العتاق الأول لا مخني نازل زارف نازل مخني فمكاكي أكثر حسية وهن من سلالي من حفظ لمعتيات شبه ومن قرآن سنة بربيل سنة نشر الله الإنسان سنة نعم البراء رجل الله وما تعلم بسوري مرابط الله أيام مكتبيات كلهم ومن قرآن سنة الله الصحابون نظائر هغه چې په ټول کې یو بل سره مماثلت لري ها یا دا خپل تعریف کړو ها محصل هغه ترتیب دي کړی دا ولې هغه د قرآن ترتیب نه لري ځکه ما ویلو چې دا د قرآن ترتیب نه لري چې دا نازل نو هغه خپل یو مصحف باندې جوړ کړی و عرض قرآن اشاره دا ورته کوي شابه ما ویلو يعرض عليه رسول الله او بل ځای کې راځي چې جبريل بعث تطبیق ما کړی دی کله به یو کو کله به بل کو شابه هغه تراجع کې جبريل دا جبريل بدل عرض وكرام قال القرآن أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وما قال له عمرو بن عبد الله مسعود من عبد الله بن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه فقال هذا الوحيد من سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول وقال أن من عبد الله بن مسعود صلى الله عليه وسلم او تذكر في خاصه طریقې سره قرآن یادو مخارج او صفات سره شابه دي یا د بعض شان نزول سره د بعض احکامات سره د بعض مسائل سره ورته یادو قال حدثنا شعيب بن عبد الله عبد الله رضي الله عنه قال والله لقد اخذ من رسول الله صلى الله عليه وسلم بالعود لا غنم بالذات يذكر دي والله لقد اخذ من رسول الله عليه وسلم في كتاب الله وقال ذلك ولم خبرنا جاب ذي خبر رسولنا ولذا احد الموضوع ذلك احد الذين على الله ان على الله في صلاه الرسول صلى الله عليه وسلم فقال ابن محمد عبد الله قال عن رسول الله صلى الله عليه وسلم احنا وجدنا لا تدري اذا خمر بوي ووريد شراب کې خوار شي ما ته چې دا ټیک نه فقال استجمع وان تكذب بي او خپل کتاب تکذیب کې ما رسول الله مبارک نو ورته ویل چې نه نازل او شراب کې فضربه الحد لیکن مولانا صاحب د بیا اقرار کړی یوازې په دوی چې د حد څخه ورکړي بیا اقرار کړی چې او ما خمر کړی دي نو هدي ورکړی دي شابه شان ماته شان نزول
او اکثر معلوم دي ها ما ته معلوم چې یو کس په کتاب الله زمانه زیات خبر دی او خان وترسیږي زیاده وته نشي په خان او بوله دلار جب دې جمع ډیرو خدا جمع مخصوص طریقې سره یا کل مخارج صفات سره یا احکامات سره یا مسائل مستنبطه سره یا شان نزول سره یا چې کوم دی نازل دی هغه سره د وغیرہ وغیرہ شبه مخصوصه طریقه جمع او مد ابو زید وارثان یو ها ابو مشرو ها انس دی مشرو د قوم هر کې اختلاف په ابو زید کې شته سو کې قیس ابن سکن نو مخالف چې قیس ابن سکن د نوم دی او سو کو سعد ابن عمر وتوي ها دا لغت پریدو ولی ابی بوی وی هغه د منسوخ او تلاوت قائل نو ذکر غوي ويقول اخذته من فيرتم فلا اتركه لشيء اذا كان وجه نفرد چې پیغمبر نه کوم اوریدل هغه نه پرېد حالکه قران کې الله توي ما ننسخ من آية او ننسها نأتي بخير منها ومثلها يعني بعد ذلك منسوخ التلاوة مشتا سورة الطلاق بقري ومروان ولي هو آياتون دي او مثاني دي بار بار تسلی کی قرآن ولې دی ما ویلو فاتحه کې ټول قرآن مضامین جبل شبا ما کی چری لا تفاولا ورتسلیم وي ها او زمون مشران غائب دي دلم غائب ده المن كبرات فقام رجل دا ابو سعید خدری ما كنا نوم په دغه امت دروږي نه لگاو هغه زمانه کې دمګری بل خلکو په نظر کې معیوب هغه د جاهلیت د زمانه دمونه اثر چاول نو موږ دې دم نه ورغلو فرقاه فبرأ مرض ب 30 شاتا وسقانا لبنا فلما رجع قلنا له كنت تحسن رقية أكنت ترقي قال لا ما مؤغر في كتاب الجاهلية وایي او خلق متهم په امن ندي ویلي ما رقيت الا بام الكتاب هذا حوالي ذلك فقلنا لا تحدثوا شيئا النبي قال بنك حتى نأتي نسأل النبي كذا من فاتحة قرات واحد كل شيء لا واحد فلما قدمنا المدينة ذكرناه للنبي صلى الله عليه وسلم قال وما كان يريد فثبت وجدها ترقية استفهام تقريري خدم دي تقسيم جواز البوليد تعمل لا سهم تبرعات حتى اشتل وقالك خبر بقي ما كده ده والبقي يقول لنا على الطاعات كتابا وقال ما حدثنا جواز فنحن ان شاء الله نحن هو الذين نحن باور الذين على الذين تريد الى الله هذا فلما قال لي نحن هو الذين نحن شاء الله بما نحن على الرحمن سورة البقرة فجعل الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا ابو عن ربنا ربنا عليه على الرحمن الذي عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم فقال لنا رجل فقال عمر بن حيثم آمن الرسول لا يكلف کفتاه معنا نکړو یا چې کافی بشیده بیمارونه کافی بشیده شیطان نه کافی بشیده غلو سره سارقینونه کافی بشیده لرا قیام الليل نه جبا محمد بن سيرين عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فجعل من الله تعالى فقد يقول عن الى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم الى آية الكرسي لا يزال من الله حتى ويقع الشيطان حتى يصبح قالوا كده تسلم راسه ده مقام قال صدقته وهو كذوب ذاك شيطان شبه الكذوب قد يصدق كما هذا قول دليل لنا في غنبر قول دليل سيرة دليل شبه يوم أستغلوا فتوى واردو إحاطوا فقد أسكوريا دي
غيبة نزدي كده بدا ويزدي كده وقطعت ركونا وهذا فلما أصبح راجل الزبط وذكر ذلك له وقال ذلك تلك السكينة سنة القرآن شابتي؟ كيف يحوز انتاخذ الإمام بخاري فالشرط ترى كم روايات ترى بدي كان فضيلة أخذ كيفي ها رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا صاحبي وأنا قال يجب معاوية فسأله عن شيء فلم يجب رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يجب فقال نبينا وفترات الها جواب نه راکړي چې به دې یو ذات کې ته تقول سورۃ الاخلاص هذا سلام فتره چې کاله خیر دې سيدنا أبي عمر يذكر أبي علي سعيد مولى رضي الله عنه وعلى سيدنا أبي يعقوب الله وحج ربنا ما جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان رجلا يتقاتلها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه إني أعتبر وجود القرآن وله قبل أن أحدنا إسماعيل بن جعفر جواب العام استحقاقك من قبل كل شيء بس أبي عمر أبي عمر الذي دولة أبي عن سعيد مولى رضي الله عنه وقال أبي شكاوى فقال الرحمن غير ما دون النبي صلى الله عليه وسلم من السعيد قل والله عز وجل أوصاف ما ذكي بيبي نعم من سورة بيبي وطا لا بل أغبل لا يزيد عليها هذا بسير الدائية أغبل وقع فالبسير شاء لا غاسورتي دا غته مراد شو ها څو ته ویل کېږي اخلاص فرابری وای فرابری هغه چې ورغه امام بخاری دی نو ما تاسو ته ویلو چې بعض احادیث د امام بخاری د په واسطه د امام بخاری د بل کنه د رسول دي نو کله هغه ذکر کیږي چې ابو جعفر محمد ابن ابي حاتم د ورغه ابو عبد الله چې امام بخاری کړی دا هغه ته کړی دا نو قال زما ما ته دا نه دی ورته په هغه راته قال ابو امام بخاری عن ابراهيم مرسل دا حديث ابراهيم النخعي ولا مرسل او د ضحاك المشرقين مسند وګوره کنه حدثنا ابراهيم والضحاك المشرقي دعاء نو ابراهيم کې راوړي نو پکې ابو سعيد الخدري نه راوړي او ضحاك المشرقي پکې راوړي ها بعض المعوذات وغيرها عبد الله بن مسعود قال عن الشهاده اگر کې معوذات وتوج معوذتين فقاو ودي پکې دا اخلاص او قل يا ايها الكافرون مرضاتل کا تغلیب وکړه ها اور انا رضی الله عنه او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته معاونات المعوذات وينقضوا ما او دم دې چوک په کومه صلی الله علیه وسلم څومره وچاره وی به ما لاس من رسول الله مبارک باندې چوک امام فکر اصل سوال معشومه دینه یو نه څومره وچاره ها ومن قال حدثنا ابو بن سعيد قال حدثنا المفضل عن غير عن شهاده اور عن رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم دعوه الى مراجع كل جماعه فيه من السبيما فقالت يا الله وحده نعوذ بالله ونعوذ بالله من شر ما الله من ذريه بما عليه وجهه وما من ذريه ولا تسلم عليه قال من ذريه وهذا او يا مطعمين بعد التخصيص او یا د سکینی او د ملائکه او شی ها جواب قال له حدث يجب من هذا عمر ابراهيم عليه السلام فرض تغلی شو عنده دي فرض جولان دي چپ شو نو سب کنه اس جولان ساکن شو فقرا فجعلت الفرض فسكت دي چپ شو وسكن الفرض دا جولان ساکن شو ثم قرا فجعلت الفرض فقال ابن يحيى الذي سيد ابن حذير زويل يحيى قريب دي استا فاشفق يريد ان تصيبه كده زخمي كتنكي دي زويلرا فلما جره الى ازويه راح او بيسر قرطه اسمان تا حتى ما يراها بيحسن لدل ما يراها غشيه ندي مكه صحابه لدلوا ولما حدث النبي صلى الله عليه وسلم فقال اقرا يا ابن حذير اقرا يا ابن حذير لولا ما يريد يا رسول الله انت يحيى لماذا اسكت يحيى فيما انك فكي ندي نزي وتملاته وكان منها قريبا فما ذا منها ليفرست قريبه يسر من فوقك فضربت اليه ورفعت راسي للسماء فاذا مثل الذله في امثال المصابيح فخرجت حتى لا ابيع من الرجل قال اتدري ماذا قال لا تلك الملائكه بنفس صوتك لا سكينه ما السكينه معنى كذا قولنا بلغت ولو قرات لاصبحت تباكي بدا داخل شيء وينظر الناس اليها فشيء بدنا دا کرامت دا نو قران نام راځي او ممکن د دې دوه طاقت نشته او غیب دي دي ها
قال ابن هذا وحد من هذا حديث عبد الله بن عمر عن سعيد بن عبد الحسين بن حذيفه وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم الا ما بان الدفتين دفت قایتين هذا كبعد خلقوي بعمر وابو بكر سباج دباري پټی کړی یو دغه پاتې بل نشتا شابته او هي قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا سفيان عن ابي بن يوسف قال حدثنا وشداد بن رافع عن عباس بن جبل عنه فقال له شداد بن رافع عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وما قال لك الا هذين قال وانا على موجود هذا فتعالى مقام النبي عليه الصلاه والسلام ويا اخي علي اولاد يغيب يمدخل ما بين الدفتين النشتا ادي وینا بيد اهل بيت په وصف کې په صفات کې په خلافت بلا فصل کې لسی پاره وي په پټی کړی شابه یا ومن هذا مثل أن يعني عبد الله فهذا من عبد الله بن جلال بن عمر رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم إنما أجلهم في هذه المسألة من إنما استدلال كل كده ما جيجر مستنو كي وقت سهام وما الرواية اليهود ونسأل كما درجة الإنسان العفان فقال من يعمل إلى عليه النهار على خلاف وعمل اليهود فقال من يعمل إلى عليه النهار كلام فعلى إذا كانت معه تعملون من هذا المغرب لإسرائيل قالوا نحن عبد العمل وقال الله أن هذا الجواب من حق من قال لا قال إن هذا الرجل يقيم من شئته ذكر فضيلة القرآن شقا لك وقت تلاوته كالثواب لذا نور المتنون عليه يوم التوسيته في پیغمبر الله سکری دی اذا الله في كتاب عمله کے الله ده كتاب تلاوته کے لحاظ وساته ها محمد بن كلام زمان بن بن ما حدث عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه اوصى النبي سبحانه الله على كيف كتبت على الناس الوصيه وامروا بخلق تولي امر شوی پیغمبر پرون دي چې وصیت مطابق ذکر کتاب الجنائز کتیر میں لکھی کنا قال ونو فكتا ما اغه وصیت فاغه چا واجب دي او حق دي نو پیغمبر د قران حق د وصیت کړي دي ولم يوصي فقل نه قال اوصى بكتاب الله اذا تاسو ما تركت فيكم امرين لن تضلوا ما تمسكتم بكتابه كذا من لم يتغنى بالقران تغني بچره زمانه دي ځان مستغني نه کی قران خو د دوی نعمت خدای درکو ته بیا د ختمه کې د کافرونو د مستغني کا یا لم يتغنى بكل صوت نفسي خاصه تلاوت الانتظار اخلاصي ها وقال تعالى ومن من انزل عليه الكتاب آيات بالقرآن ومن قال حتى رجال دومره بهترین کتاب نازل دي ځان مستغني کا د کافرونو اغه د تمه لکه نو مکوا یا یتلا علیکم لستلکی کی فخشت طریقہ شابه انا كان الشهاب قال وسلم عبد الرحمن عن هريره رضي الله عنه عن يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم وجني دي الله پیغمبر تا ما هغه چې وګي یو پیغمبر تمدا چې وګني دي ما هغه طریقې سره ازنه چې وګي نبی رسول الله ته قرآن وایي ځکه قرآن کلام الله دی چې دا پیغمبر کې الله وتا د وخت کې قول غیر وګول نشتا ورته توجه ده ما دومره توجه نه ورکړي الله یو پیغمبر ته هم ما هغه توجه چې ورکړي نبی رسول الله ته تغنا بالقران دا د پیږي په خبره د تغنی څه معنا حسن الصاو طرف لوستل ترتیب سره لوستل یا دا قران لولو ځان په مستغنی کړي د نور خلقنا القرآن كلام الله دي معنا کې دې تغنا یجهرو به شابه او یې سره د نبی محمد صلی الله علیه وسلم علیه النبي صلى الله عليه وسلم دې قبل معنا په استغنی دي شابه دې او دې قال استعمال القرآن او دې معنا ترجمه الباب شارح هذا حديث کې حسد دې مراد ته غفتله ها الحدث الذي كان عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم على ان رجلا شبه حسد وغبطة فرق في اسمين ذكر تمني زوال النعمة عليه منعم عليه أو غبطة حصوله تمني حصول نعمة مثل نعمة المنعم عليه شبه وقال يا علي وعلم على الله وقال كتب يا علي ونحن في عبد الله بن عمر هذا مشهور الجماعة قال كتب علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم على الذي يستند على الله القرآن أو يجب عليه وحال عليه ومعه له فقال لي يوجد مثل ما أمره في كلام فعملت مثل ما يقول الرجل عسى الله أن يقول
الفاظ سره الفاظ تکاو او خودیات تر تعلق د مفهوم سره دی ها شي وی پدې د حدیث پدې د کې نور د قرآن خلق ته خیمه ها یا زمانه پورې قرآن خدمت وکړه او د پاره د تنویع او ها يزكي يبل توقي ها عبد الرحمن صراحة عمل على هذا الناس من قال النبي صلى الله عليه وسلم قال بعدين هذا وهذا لله بالذي وقال ما وقدر كذي زمانه کې اجازه نشتا یو سړی بیمار په نکاح راکا قال اعطها صوبا ولاجل قال اعطها ولو خاتم من حديد فاعتل کوشش ولو خدا اوس په نکو ته پیدا نکړه قال ما معك من القران قال كذا وكذا قال قد زوجتكها بما معك من القران ده القران فضيله قرآن دی یاد دی کته ما هر څه شو ان شاء الله کتاب النکاح د ترمذی بخاری کې دواړو کې را روانه ده خبره دا به زه د سبب د پاره اخلم د عوض د پاره نه ها سبب یې لري چې قرآن د سره دی نو ما هر څه شو ما مؤجل شو معجل لي څه شو مؤجل نو تفصیل لازم یو ګوته په معمولی شي د لفظ درهمونه کمره تفصیل به تاسو ته یادې دغه تفصیلات راشي ها ورپسې ان شاء الله الطرف خايف يا القرآن تلاوة ظهر مقحم لي ها على ما جاء قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فصعد النظر اليها اسمخ وتوجه توقتك ذلك غوري خشته ده كنا نچه دا سوق دا بيسر مبارك كتكفل المرأة وأنه لم يقضي فيها شيئا فقد كناستا يوصل إلى أصحاب النبي رسول الله لم يكن لك بها حاجة فزوجنيها فكتات إذا نصبر فقال هل عندك من شيء قال لا والله يا رسول الله قال اذهب إلى أهلك فانظر هل تجد شيئا فذهب ثم رجع فقال لا والله يا رسول الله ما وجدت شيئا تحت غريبانا اسنو قال انظر ولو خاتما من حديد فذهب ثم رجع لكل موتر نواه قال لا والله يا رسول الله ولا خاتم من حديد ولكن هذا إزار يكتب سمنو دغري دقي ولا ميري قال سهل ما له رداء صدرينو قال حاقا لغوا هذا إزاري فلها نصفه الذي شنم زماشو فقال ما تسع بذلك تبتبوكي إلا بسته كاغي غندي لم يكن عليها من إن لبسته كتير غندي باغي بسشيني وإن لبسته كاغي غندي بتاسشيني استا نميږي هونه هغه غندي تب بربند کته غندي هغه فائدہ سجوا نو کې ناسا غسل حتى طال مجلسه عليه السلام من الصوت کوټي کیږي سو په تهيبو ثم قام فرآه رسول الله صلى الله عليه وسلم موليا فأمر به فدعي فلما جاء قال ماذا لك معك من القرآن قال معي سورة كذا وسورة كذا وسورة كذا وعدها بشمل ألا تقرأهن عن ظهر قلبك لمناسبة قال نعم قال اذهب فقد ملكتكها بما فسقط في القرآن لسرري نور كتاب النكاح کی تفصیل قوم باب استذكار القرآن وتعاهده الدور قوال القرآن شابه لك ها او کم دوا وقفه کوي کوي وای زه دو دې کې کار کوي هغه په کم دوا کې دې به یې ونی دې کې نه ها دا سره په پټه مثال صاحب القرآن كمثل صاحب الإبل المعقلة أغا خان تلل شوي بطريقة الباندي إن عاهد عليها أمسكها فيوصل خيال تاتي نوتين بيكي وإن أطلقها كعقال تقشك نتستي تغرنگ القرآن دي سوداغي من كدير بيبون دي دير بيبون ولي عربي دي تعجمي أو كدوال عربي لك صحابة أغا كلام الله دي تعلی دا تاکي تصفل دي ورپسې شا هغه کې متشابه یتونه دي ګران شی دي ها شیطان من خدید نه یې ربي نو دا ورکوا دا باندې و چې نسیت آیت کایته وکړه ير مې کدا خو يرول ځان ته نسبت کول دا ګناه ده تو یې د نسیه کړی چې نسیه وایا پس تذکر القرآن ځان تیار کې دا ور یو کې فإنه شد تفصيل من صدور الرجال
من النعم ذلك الشيطان درت لقي ذلك الجن نعم شابه من النعم فنسبت صاروها صاروه من قال في تخطي لنا في اختياري نساتها قال جالسة تخطي ذكر كذا يريجها مجموعة تمقايها مجموعة القرآن دوري يقولها تمام مقدمة نقم بطول محكم ويها أضل على جهديد محكمنا مفصلات أخليها ويجان تغيير شيء إنسان دي تقبل خيال ساتي خبيان وهي قرآن يادول مسنون دي مستحب دي ياد ساتلي فرز دي يرولي گناه كبيرة لا وخير في نسيته بنابي نسيه بريهان وإذا حسن رجل عبدي حسن زيد تعالى ما شاء الله عشر رضي الله عنه وعن سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ ما يرحمه الله ما يذكره أبدا شيء دي كان هذا من التلاوة ومنصوب الحكم أسقطهن قصدا ألا ما تريد الدور مقوى وجدا يسيران قال عليه وسلم وعبد عن شأنه وبه قال حدثنا أبو الرجال قال أبو داود عن شأنه وهو عن أبي عائشة رضي الله عنها قال سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في سورة التدريج فقال رحمه الله لقد ذكر ولا آية يصيب عن سورة كذا وكذا وبه قال حدثنا أبو العالم قال حدثنا شجاع بن عبد الله عن عبد الله رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم عليه يقول إن سدر السير وسير هو مثله لا يجوز لأحدهما بعد التلفي سورة البقرة بنا لكذا خو بيدبي ده دغوا سورة سمانا مونږ چې نه دا جائز دی حدیثو کې راغلي دي دې دا معنا چې سورة ذکرت فيه قصة البقرة شبته وهي حدث الله محمد بن عبد الله بن عبد الله بن ابراهيم ومحمد بن ابراهيم وعن عبد الرحمن بن يزيد عن مسعود بن ابي بكر رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم سورة البقرة النبي عليه السلام يوم وهي حدث الله سورة القرآن لمناسبة سبب في هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم وإقراره إذا يقرأ عن حديث النبي على رسول الله صلى الله عليه وسلم وكيل وسائل الصلاة فتذكر حدثنا فوجه فقلت ما أمر هذه السورة التي تذكر ولا أفعل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت له صلى الله عليه وسلم أن هو أخبرني هذه السورة التي تذكر فاعترفت به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدعي هذا يقرأ سورة القرآن أعوذ بك من سورة القرآن لمناسبة الجواب ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن القرآن أنزل على 7 أحرف فاقرؤوا ما تيسر منه وبه قال حدثنا بكر بن هذا فقال أخبرنا علي بن مسلم قال حدثنا هشام عن أبي عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قال سمع النبي صلى الله عليه وسلم قال أن يقرأ من الليل في المسجد فقال يرحمه الله لقد أذكرني كذا وكذا آية أسقطتها من سورة كذا وكذا قل سورة كذا إيه مناسبة شو إضافة كذا تو شو أغاد نمدلتك إجمالي دي باب الترتيل في القراءة وقوله تعالى ورتل القرآن ترتيلا وقوله تبارك وتعالى وقرآن فرقناه من جدا كردي ويدبلنا يو سورة دبلنا لتقرأ وللناس على مفسد وقلا خلاري والدول وقفنا فكيوكي وما يقرأ أن يهز كهز الشعر أشعار فشان بنوي شقافية ورديف برابر بيا بجمانا غلط شيء يا أشعار خلق يا دبي زرزري ويدا سبنكه بلا كولنا ماته وبي بنوي يفرق معنا يفصل قال ابن عباس فرقناه وفصلناه وبه قال حدثنا ابن نعمان قال حدثنا مهدي بن ميمون قال حدثنا واسع عن ابي وائل عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قدمنا على عبد الله وقال رجل قرات المفصل ما كنت بيقاتل في المفصلات ويلي وقال هزن يعني هذا استهزن كهز شعر شيرون غوندي بدي ولا لاس به مات کړي نو
إن قد من القراءة وإني لأحفظ القرآن ما تياتي أغا قرآن كتب سورتنا فتون كيوم بالبرابر التي كان يقرأ بهن النبي صلى الله عليه وسلم 18 سورة من المفسر سورتين آل حاميم آل زائد حاميم أو أغا تفصيل أو في حاشية كتب قرآن كشتا وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن موسى بن أبي عائشة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه في تفسير قوله تعالى لا تحرك به لسانك لتعجل به قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا نزل جبريل بالوحي وكان مما يحرك به لسانه وشفتيه فيشتد عليه وكان يعرف منه فأنزل الشتت وتمالمه هذا حديث كما تقال في ذلك فأنزل الله تبارك وتعالى الذي في لا أقسم بيوم القيامة لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنا قال علينا أن نجمعه في صدرك في قلبك وقرآن فإذا قرأناه فاتبع قرآنا فإذا أنزلناه فاستمع ثم إن علينا بيانا قال إن علينا أن نبينه لسانه قال فكان إذا أتاه جبريل أطلق سر مبارك بأسكتك فإذا ذا وجه جبريل بلا قرأه كما وعده الله جاءته باب مد القراءة والقسيشة يمد مدا ثم قرأ بسم الله الرحمن الرحيم بذات طريقة يمد ببسم الله ويمد بالرحمن ويمد بالرحيم باب الترجيع شبده يقرأ وهو يرجع يوم نادى مدون شيء خدا خپل معنا نه خپل دا یو آیت به بار بار وي معنی ته سړی سوچ کوي احکامات ته سوچ کوي فن ورکی یو آیت الکه ته خپل قاری پکې نشته تا قدر کو بول صبر کوونه دې په وخت لازم مزمارا شبيله شبيلو د آل داوود شبيله خشتي كان صرناكي نتاله كل اواز تشبيه شبيله ترى الکه مضمون شي تر تشبيه وما نه دي تشبيه دي چې کله وجه تشبيه ظاهري او آل مقحم دي داوود او یادا چې داوود په شان دغه د عالم خشتا وازونه ها ومن حضر يسمع القرآن يقرأ به فحسن أول محمد الرياض فحسن أبي عبد الله إبراهيم وعبد الله رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ عليه القرآن فقرأ عليه وعليه قوم من عليه وعليه قوم من عليه وقال قال المقرئ یو خارج خاصه مدافعيه ذاتنا ولې بعض وخت یو عذر د وجنه بنده خیر دی ها ومن قرأ حدثنا عمرو بن سعد عن أبي عوف بن إبراهيم عبد الله عن محمد رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ عليه وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء جامع أنا أعلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الآل وغير الذين عن كل شيء وبين الأعلى والشهيدة فأنا خوشاله شو درګه د خوشاله نه بدل چې زما دومره مرتبه او یا په امت غمجن شو چې د بلدي خلاف کوي کوم پیغمبر کو چې د امت خلاف کوي کو تبعی ده کنه شابه دومره کې ولولې ما ته ګور فقره امه تيسر من هدايه نو حدیثو کې خودره ورونه کم ممانعات راغلي لیکن دا د باب د ارشاد او د شفقت دی ارشاد ته اهدا کوي زیات موایا ستړي بشي یا شفقت او منع علی الامه احسان کوي دا مطلب نه چې د کم کې دوستن ممنوع عثمان سے بیت الله مبارک کې دنه حضرت عثمان په 2 رکعاتو کې د 2 ځله قرآن شریف ختم کړی ممنوع نه دي شفقت او من یا تاسو اهدا کوي نور حقوق ډیر زیات دي ستړي بشي بیمار بشي نور بدن هم حقوق پاتې شي دا آداب دي آداب خلاف ورزي حرام نه سبا او به نه راځي او راځي الله تعالی مشهور حضرت في كان يتبادل من القرآن ولا يجوز أن يقرأ الآيات المعقولة دريونا كملوا لها مقادري آيات أو خامقالوا لها بعض علماء يستلويق ولك يوضا القرآن شريف ختم الفكار أغا سلويق طمنا ميقات الأربعي ليلة تو بينا دير سپاري دينو دير شو كبا خامقا قرآن ختم فدير شو
تو په کوور د کې به ختم کې منازل وي ورپسې شمالانا انا قال لي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي بعض المسلمات حدث عن دعاء المسير عن جابر عبد الله بن عمرو رضي الله عنه ان عن ابي هريره هذا لا نكاو یو خذا ذات حسب ذات الحسب ويعني ده خنث خاوند وا فكان يتعهد زما د پلار با خیال ساته کنته د خپل انګور کنه انګور ته زما د خذ او سوال به کو د انګور نه ان بالي هذا خاوند دار یعنی زما ته اوس به کو فتقول زما د خذ بوته ته وکیلغه نعم الرجل استاد ازوی چې عبد الله ابن عمر د خسرې دي من رجل شيخ الاسلام غير خسرې لم يطأ لنا فراشا زمون بسترې نه په مال مستيقن خسرې ولم يفتش لنا كنفا او زما صادر کې دنه تفتیش نه لیکل چې دې دنه سړي منذ اتينا تاګه فلما طال ذلك عليه ذكر للنبي صلى الله عليه وسلم فقال القني ما لراولا فلقيته بعد ذكر ملاقش مرستو دې خبرې نه پاس فقال كيف تصوار باندې کویو دې منځونو روزه کې قال كل يوم هر ورځ روزه نه دا سړي جما کولی شي طاقت کم دی قال كيف تختم قال كل ليله دا ورځ روزه شپې په سره قرآن ختمه ولدي نو خلیته وسوتین نږدې شي قال صم او دا وعدنا پس د صحابه عبادت سره ونه شاو صم كل شهر ثلاثه واقرأ القرآن في كل شهر قلت إني أطيق أكثر من ذلك قال كم 3 أيام في الجمعة قلت أطيق أكثر من ذلك قال أفطر يومين وصم يوما قال أطيق أكثر من ذلك قال صم أفضل الصوم صوم داود صيام يوم وإفطار يوم واقرأ في كل 7 ليال مرة فليتني أرمان فده رسول الله مبارك وصدمه قبول كله ديك اختصار بل ذلك دريبي ها دا اول قودي بیا وتاخره کې دریو بکوم خدریونه کم باندې کې ذ اوس بډای مضاعف فكان يقرأ على بعض أهل الصبح لكن أغل تبسقون فبعض أهل بيت وما حسد قرآن دروازي أولوستلا وما إذا شبيرا تاسانا دروازي بيت دور إذا شبير مانذك لولا مانذك القرآن نشب راقستي لكوت حافظان دسبير تلاوات كي دروازي لولي كنا أنت جولي كنا والذي يقرأه بالنهار يعرضه من النهار تابع دروازي فيشكو ليكون أخف عليه بالليل فإذا أراد أن يتقوى او چې ځان به مضبوطو نو افطر ایام یو څوره د روزي به ما اونني ولې ابه شمیرلې نو صوم مثلهن بیا به هغه پر د تسکلې دا ولې دا چل کو کراهیت ایت رکشی چې هغه چې پری دی فارق النبي صلی الله علیه ما ویلو چې رسول الله په حیات کې بدی کوم عمل کو کوشش به کو چې دا غي د وفات نه پس په عمل باندې یو تیر کما واكثرهن دي تدقيق في باي تدريب بل تعلق في ذبل في واكثر ودي ومن يسال دي قبل من نسبته لا ولد هو مطالبه بين الفيزو واخره في دريو نكمل ولا هو مخلص ورنا شباب عن يحيى عن محمد بن عبد الرحمن عن ابي بكر عن عمرو بن العاص عن النبي صلى الله عليه وسلم حمل وحمد الإنسان عن عبد الله عن ابن عن يحيى عن محمد بن عبد الرحمن ولم يجوز عن سلمة بن عبد قال سمعت عن ابي سلمة عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن بشأن كل فيه والحديث قوة حتى قال فقره باب البقاء قراءة القرآن وجعل ورسل شابة القرآن ترى وبه قال حدثنا صدقة قال أخبرنا يحيى عن سفيان عن سليمان عن إبراهيم عن عبيد عن عبد الله قال يحيى بعض الحديث عن عمرو بن مرة قال أنه ثم حدثنا مسدد عن يحيى عن سفيان عن الأعمش عن إبراهيم عن عبيدة عن عبد الله قال الأعمش وبعض الحديث حدثني عمرو بن مرة بارباروي عن إبراهيم الناعي عن أبيه عن أبي الدعاء عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم اقرأ علي قال قلت أقرأ عليك وعليك أنزل قال جدي تلاوتك نزول لبارة منتخبي قال إني أشتهى أن أسمعه من غيري قال فقرأت النساء حتى إذا بلغت فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا قال لي كفى يا حسبك أمسك شفت الأبين دي فرأيت عينيه تذرفان يعني تفسحان عن أبيه دا تفسحان دا بلار أغا دو رواية ديو دي كده أبيدنا كي بل دا بلار ما دا بلار پر روایت کی تسبحان دي او بابل کی تذریفان دي شابه دي دلتا عبد الله بن مسعود دي نوتوي اقرأ علي
او هغه بل کې ابي ابن كعب دی هغه ته وی زید در باندې لول خدای راته ویلي دی هغه خبره ده فرق څه پته اکل کې فجر ابي يدق دقه چې پیسو لپاره قرآن دولې خلکو نه پیسې پیدا غونډې هم یا فقره دې قبر ته کوي ها یا فجر دې چې خلک را باندې څه ګومانو کی نو ګناهونه به کوم ها في قتلهم أجر يوم القيامة لمن قتلهم شبا قرآن سبب كسب وسيلة الدنيا كرديها نظر کی باغا نسل کی باغا اس بنا جن پکې تشینی لړکی کې خلک یو درو نظر کېږي نو پکې سني هغه وزرو کې ګوري فلا یرا شیئا وای تمہارا خوب د غشي ویخته وای هغه کې شکی چې سوي نشته کنيستا حالانکه د خېټه نه وته د سنستا د قرانګي د خلک په قران دی مون بقي صدقې بقي خود دومره او پکې د دین او د ایمان نه خالي مؤمن بل ان شاء الله على الجوار عن ذلك رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم الذي قال يوم الرسول لله عليه وسلم ومن الذي قال يوم الدين كتب الجمع عليه وعليه انا هو مناسبه سبب يسري منافق مناسب غير فارق من الدنيا ده فارق ريا ده فارق ها يا قرآن كما هذه الروايات والله عز وجل وما الذي قال تحدث عن عبد الله وحديث الله بعدين القرآن زما مطمئن جمع القرآن او کله ستل شمل خطا بشي بل بعد کتاب په قرآن باندې بیا د دې بدل نه وشي شابه او یې نه راځي نو روایت راځي خبر نه جميع جند بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ولا او ظلمو کې اختلاف راشي ها یا په وجړه کې مو اختلاف راشي چې ولولم او کنا دا معنا ها او یې نه راځي نو روایت راځي عبد الرحمن بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم جميع جند بن رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم فإذا صلاة المقوم على دعوة حافظ وعبيد من عيد وسعيد كبير عن الإبراء ولا يقع عمال من السلام والعطاء وقال أفضل عن شغل عن الإبراء عن النبي يجب أن قوله وقال معلنا تركم اختلاف رجل لما وكنا عن الله مثالة عن عمال قوله وجود ناسا وقوله يضرب عبد الله بن صالح نضيف وجه أغا صحم لسندان أكثرم لي ومن تثبيت بوك دوارنا بوري دي بو عمران كنا وإذا حدث بالمال محمد عن شغل عن المال يجب أن ذلك مثالة عن عبد الله رضي الله عنه أنه يعرض أن يقرأ آية من عبد الله صلى الله عليه وسلم فأخذ اليتيم فبلغه إلى النبي صلى الله عليه وسلم مناسبة يقرأوا تدري وتمطمئن ولستيه فقال بلاد محمد بن صخر قال عندي أقرأ عندنا فإنما كان قبلكم استلزم عن معارف الله اختلاف راتوي دي براعة اختتام أهلكهم تر إشارة شو ها براعة اختتام نو ضغط الدوار نو یو خبره ده کومه وایي چې تاسو ته لږه تلاوت وکړم نه आपने तस्वीर के लिए जो लिस्ट हमें दी है क्योंकि वक्त है तो तलबा बेबाइयों को कह दी कि मुतालिका दोस्तों के साथ नो खबर ده اغه لیستونو والا مرګري وي چې د مرګرو ته وایي چې موږ سره رابطې وکړو نن د وخت هم د سبق د ټیم سره موږ تسبیح او څه خبره ده هغه تسبیح وکړه ها یو طالب راغلی او ماته مو راځي ذکر ورو کېږم ټول کې ضروري حاجات او مشکلات وي شیخ صاحب چې زرا روانې به جنازې رسلې دي او لیټ پر اعظم نو ته وګوره د ټلیفون باندې کم لري وګوره خیر همړه وخت څه کې د ترمذی کې هغه والا باب وایي هغه او چې بخاری کې کم اختلاف تیر په کتاب البیوع کې هغه دا یاري مجلس